اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نن د سہارا سائیکاٹرک اینڈ ڈرگز ریبلیٹیشن ہسپتال د ملګرو په دعوت باندې او زمونږ چې کوم د دې ہسپتال ایڈمنسٹریٹر هم دی او بای پروفیشن سائیکالوجسٹ هم دی بلال خان، دا هغه په دعوت باندې ما وزٹ وکړو. او د دې ہسپتال چې کله ابتتام کېده او د هغه ابتتا نه مخکې د دې ملګرو سره چې کوم روابط و زمونږ، نو دوی د یو ډېر ښه انټینشن سره د یو ډېر ښه ارادې سره، چونکه دا پروفیشنل خلک دی او سائیکالوجسٹ او د سائیکیاٹرسٹ یو ټیم دی، کوم چې د ذهني مریضانو د منشیاتو چې کوم عادي مریضان دي ډرګ اډکټ دي، نو د هغې دپاره د یو کمباین ټیم ضرورت دی. او هغه ټیم هلته پوره دی چې په هغې کې سائیکیاٹرسٹ هم دي او سائیکالوجسٹ هم دي. څنګه چې بیا د هغې نه علاوه زمونږ دینی علما چې کوم دي هغه د دې ټیم حصه ده، او څنګه چې د ورلد هیلت ارګنایزیشن یا د ڈبلیو ایچ او چې کوم تعریف دی د صحت، یاره صحت چې کوم دی هغه صرف د بیمارۍ د ایبسنس نوم نه دی، بلکې دا یو مکمل ذهني بدني روحاني معاشي اسوده حالي چې د انسان او د یو معاشرې نو هغې ته مونږ صحت وایو. اوس یو سړی به بدني طور باندې روغ وي، خو هغه به ذهني طور باندې چې کوم دی بیماري، مونږ ته به هغه ښکاره طور باندې روغ ښکاري، خو هغه به ذهني طور باندې بیماري. یو سړی به ذهني طور باندې روغ وي، خو هغه به مونږ ته روحاني طور باندې لکه بیماري هغه. نو د دې ټولو احاطه مطلب چې هغه فزیکلی مینټل هیلتھ اسپریچوئل هیلتھ اکنامیکل هیلتھ سوشل هیلتھ، د دې لپاره د دې ملګرو دا ټیم چې کوم دی نو دا یو ډېر بیلنس ټیم دی. او مونږ ته په کار ده چې یاره د دې علاقې خلک د دې علاقې مشران د دو انکریج کی، د دو حوصله افزائی کی، د دو سره ودرېږي. او ان شاء الله تعالی چې ما خو دو ته دا ډاډ ګیرنه مخکې ورکړې وه او اوس هم ورته ورکوم چې د دې ټیم سره به زمونږ مکمل طور باندې زمونگا تعاون به وي. ولې چې ما په خپله د هسپتال وزٹ کو او دو په ډېر ښه سائنسي طریقه باندې